د جمعې شپه ده نن، نو په کندهار کې خو د جمعې شپه داسې لکه اختر کار و، هغه پسې راغلمه، دا دونه پوانه ده. زما خو اراده وله چې دلته په دې جوسلینډ کې دغه وخورم شریخ. د خوراکو مرکز ته راورسېدو، ټول دغه د خوراک شان دي، بس کباب د وریجې دي، بریاني ده، هغه هم پیک وي. زموږ کباب یې پر کښېښوی اماده کوي. په قیامت کې فرق نه کوي، نو قیامت د دواړو یو رقم دی. خوراک په 100 افغانۍ دی. دا د کنجي والا شړومبې مې هم ځینې راواخیستلې. سترخان باندې ما خواته خلک ورته کښېني، سترخان هم لري، وینې هغه دی. نن د جمعې شپه ده، پر دوبیین باندې هم وروسته بیروبار جوړېږي. برکونه اوس سره راغلله، ته موټر ودروئ هسې نو تر غره پورې. سټار پیزا باندې هم څوک نه معلومیږي خاص. سلامونه، ستړي مسئ، وخت مو په خیر. نو بیا هم مازدیګری کندهار افغانستان عینو مینه. نو راووتلم د زویا او د ذکرا سره، نو لاړ به سو د باندې. نو راځئ چې دا مازدیګري کې چیرې ګرځو، څه کوو، نو تاسو به هم را سره وګرځو. نو هم د جمعې شپه ده نن، نو په کندهار کې خو د جمعې شپه داسې لکه اختر، نو لمر هم تقریبا هغه دی په لوېدو دی. نو چې وبه ګرځېږو داسې شاوخوا، ستاسو به هم ساعت تېر شي، زموږ به هم مازدیګری شي. دې ساحه کې هم ښه ډېر د توتو سیزن وچلېدی. نو سږ کال توت بیخي هر ځای په ښار کې پر تړو خرڅېږي، نو په علت یې نه پوهېږم چې څه علت یې دی، ډېر دي که څنګه حساب دی. پخوا به دا توت دونه ډېر نه وله په ښار کې. دلته مې یو شی په کار و، هغه پسې راغلمه، دا دونه پوانه ده، ښه خوند کوي. دا د پنجشنبې په یا د جمعې په شپه باندې ښه بیروباري یم دغه دې ناستې دي. څه شوه؟ نو د جمعې ورځ او د جمعې شپه ټول خلک کوشش کوي بس چې عینو مینې ته راشي. نو نن ذکرا وایي ما بوزه ده د بازیو شانو ته، ور به داسې ولاړ شو، له هغه بعده به بیا راوګرځېږو. خدای دې وکړي چې خلاص شي. ذکرا څه شي غواړې، څه کیسه ده؟ پارک ته ځې؟ پارک کې څه شي کوې؟ پښه نه ورسېږي؟ یا ورسېږي، د دې زده دی. داسې به ولاړ شو، له هغې خوا به راوګرځېږو. صحیح ده ذکره؟ انا به پارک ته ولاړ شو. لو عالم بنده ده، اوبه نسته په کښې کې. زه ذکرا ته وایم ومه بازۍ څه کوې، شریخ به در رانیسمه ویا د شریخ نه خورمه، زه پارک ته ځم. زما خو اراده وله چې دلته په دې جوسلینډ کې دغه وخورم شریخ. هغه دوی وایي یا شریخ نه خورو. دا څنګه بالښتان پراته دي، ما چې ول خټکي دي، نو غټ غټ بالښتان دي. د جوسلینډ ښه شریخ دی، خو هغه د بازار چې کوم شریخ دی په ښار کې چې د کپتان مدد چوک سره دی، زه چې هره ورځ ورځمه، نو هغه ته نسي رسېدی. یو شریخ هم د ښار کنیا د ښار د کوڅې شریخ هم مشهوره دی، خو هغه ته نسي رسېدی. دغه د کپتان مدد چوک شریخ
هغه ډېر خوندور یې. د مایانو په وارې و خواته روان یو. زه یو څه وږی یم یم دې ته وایم نن به تر پارک تېر سو شی به وخورو ځکه زه وږی یم دوی نه دي. مایانو په وارم فعاله سوله. دغه د مایانو په واره به وخورم. د خوراکو مرکز ته راورسېدو. نو زه نن دغه د کندوز کباب او د دې تړې والا د کباب ترمنځ دا مقایسه کوم چې کم یو صحیح دی. دغه نه ده بابا، دغه نه ده. دا نه دی؟ کم یو دی. دلته یو کباب دی سپین ږیری دی، هغه مشهوره دی. نو ما ډېر پخوا خوړلی و، اوس مې درک راسه ورک دی. داسې راګرځم چې دلته نو ټول دغه د خوراک شان دي، بس کباب د وریجې دي، بریاني ده، ډېر شان دي. ورته ومې ویله دا د پیر آغا په نامه دی دا کباب. دې خوا ته یو بل هم ولو په دغه ساحه کې یو دانه هغه دی بل هم شته، هغه هم پیک وي. دې خوا ته نو بیا دوبیین هوټل هم دی. زموږ کباب یې پر کښېښوی اماده کوي یې. ذکرا صحیح د کباب به وخورې داسې لمبې په وکړلې. نو نن درته وایم چې د کندوز والا ښه کباب دی او که دا په قیامت کې فرق نه کوي. نو قیامت د دواړو یو رقم دی، خوراک په 100 افغانۍ دی. نو د هغه غوښه چې ما 2-3 وارې خوړلې ده په روژه کې مې هم وخوړله، خوندوره نه وله. نو دغه د مایانو په واره 2 وارې بیا فعاله سوله. نو دغه دی راوړی، ګرم دی ذکره، په خوند کې ولا خوندور دی. د کباب اصلي مهمه غوښه یې ښه ګروپان یې ولګوله. نن نو د جمعې شپه ده، په جمعې په شپه باندې د دې بازار ګرمې کنجانې منجانې هم پرتې دي وینې. دا د کنجي والا شړومبې مې هم ځینې راواخیستلې ښې سم یې ونیسه چې د ستو ونیسي. صحیح ده؟ ده نو بس الحمدلله کباب مو وخوړی، ښه خوند یې وکړی. څه مالګه دی ډېره وراچي، دا که د فشار تکلیف څوک ولري نو خو په تباه کوي. ټول خلک اخته دي بس خوراکونه کوي. دویم سترخان باندې ما خواته خلک ورته کښېني، سترخان هم لري وینې هغه دی ښه په ازاده هوا کې کولی شي چې کباب نوشیجان کې. نو د ماښام د لمانځه وخت دی، ما لمونځ نه دی کړی، تاریکه سوله. سړک ته بوتلی بالا وې ځغلوه. ولې؟ غوماشه د ځینو سمه سمه ده. نو هغه دی نو نن د جمعې شپه ده، پر دوبیین باندې هم وروسته بیروبار جوړېږي. غوماشو په عذاب کړې، موټر ته فکر کوم غوماشې راغلي دي او ذکرا وایي موټر وځغلوه چې غوماشې ولاړې شي. نو برکونه اوس
سره راغلله. دلته موټر ودروئ هسې نو تر غره پورې خلک روان دي. زه به لمونځ وکړمه دا منځ ته راواوښتلمه د سړک. دا ساحه بیا تر اوسه داسې ده چې دا ځایونه یې چمنیان کړي هم نه دي او د مایانو په وارې اخواته چې دی هغه بیا چمنیان دي. دا دغسې خاوره ده وینې زویا او ذکرا بازۍ کوي وینې. و بازۍ وکړه صحیح دی. سټار پیزا باندې هم څوک نه معلومیږي خاص. اول یې په وارې ته راورسېدو. د جمعې شپه ده نو بس د ښار له خواڅه بیخي ګڼه ګوڼه زیاته ده. د موبایل کې مې پیسې نشته یو څه کریډیټ موبایل ته جمع کوم. دا نو هغه اولنی مارکیټ دی دا یې نوم نینې چې جوړ سو. نو دلته مې ګیس په کار دی د کور لپاره ګیس راخلم. مستې راخلم د کور لپاره. دا نو داسې کوچنی دوکان دی. دا اوس موږ مازدیګری خدای دې وکړي چې بس ساعت مو راسره تېر شوی. زما او د ذکرا ښه سم ساعت تېر شو. نو بیا به خبرې کوو. تر سبا ښه وخت د الله په امان.